ستړي مشه وخت په خیر ګان غتن کو شه خالد درته هر کله په خیر علي وای او کو تاسو په بهر ملکونو کې نوکری کول غواړي اکثر خلک جی بهر ملکونو ته کو تاسو په بهر ملکونو کې نوکری کول غواړي کو تاسو په پاکستان کې دغه نوکری کول غواړي یا بهر ملکونو کې کول غواړي نو تاسو لپاره یو بهترین او ښه موقع ده امریکا د تاسو تللی شئ څومره یورپ ملکونه دي دغه ساوت افریقا ده کاناډا ده چې څومره ملکونه دي دغه د تاسو بالکل تللی شئ او هغه هم د حکومت پاکستان په خرچه باندې ستاسو به یو روپۍ هم نه لګي تاسو ته به تنخواه هم ملاویږي نو نوکریان راغلي دي جابز راغلي دي منسٹری آف اوورسیز پاکستان دا سرکاري نوکریانې دي تاسو پرې باندې پری اپلای کولای شئ دا نه کوم چې تاسو غوړ تعلیم او ډېر تعلیم دي تاسو کړئ پرایمری تاسو ویلي تاسو هغه باندې بالکل اپلای کولای شئ او تاسو به تنخواهګانې جی په ډالرز کې ملاویږي مثال به طور تاسو ته امریکا ته لاړ شئ نو هلته به تاسو ته په ډالرز کې دغه تنخواه ملاویږي یا تاسو بل ملک ته لاړ شئ مطلب چې کم ملک کومه کرنسی ده په هغه کې به تاسو ته دغه تنخواهګانې ملاویږي او پری تاسو اپلای کولای شئ پری یو روپۍ به تاسو نه لګي له دې سره تاسو ته به سرکاري کور هم ملاویږي او سرکاري جاب پرمننت جاب دا نه چې د څو ورځو لپاره یا سټیم لپاره یا پروجیکټ دی نه جی بالکل ګورنمنټ جاب دی نو د دې موقع نه تاسو بالکل فائدہ واخلئ چې بیخي دا موقع مس تاسو نه کوي ټوله طریقه تاسو ته زم په دې ویډیو کې خیمه اپلای درته هم خیمه جاب زم درته خیمه ټوټل ډیټیل درته زه در خیمه راځمه تاسو ته خیمه چې په څه طریقه باندې اپلای کیږي کوم ویبسایټ دی نو ما سره اوسئ ښه جی اوس راځو اپلای سایټ ته چې اپلای به مونږ په څه طریقه باندې کوو ټول اول به تاسو راشئ ګوګل ته ګوګل ته به تاسو راشئ او په ګوګل کې به تاسو ولیکئ njp.gov.pk دا به تاسو سرچ کړئ دا چې کله تاسو سرچ کړئ تاسو ته به دا ویبسایټ کولاو شي دا ویبسایټ تاسو ته کله کولاو شي په دې کې به مختلف قسم دا تاسو اپلای ګانې شي کولی مثال په طور دې کې دا نائب قاصد دی پکې کلرک دی پکې سټینو ټایپسټ دی پکې رجسٹر اسسٹنٹ دی پکې کنه مختلف قسم ڈرائیور پکې هم شته دی نائب قاصد پکې شته دی ډېر شی دي کې نوکری نه دي چې هغه تاسو اپلای کولی شئ خالي دا کله تاسو لږ ډیټیل هم درکمه دا چې کوم ډپارټمنټ دی نو دا درته هم مې دا پوسټ شوی دی په 20 جولای 2024 باندې او لاسټ ډیټ د دې 5 اگست 2024 دی دا یاد ساتي او ډپارټمنټ څه شي دی منسٹری آف اوورسیز پاکستان جابس 2024 ٹھیک شو نا نیم نمبرز آپ فورس چکم دی 66+ دی لوکیشن اسلام آباد دے پاکستان ایڈریس پاکستان ٹھیک شو ایجوکیشن چکم دی یا ٹھول پری کشتہ دے دا پرائمری نہ پکے والے دا ماسٹر پورے بس وجہ جینڈر میل فیمیل دوانا ہوتا کولے شی ایج لیمٹ چکم دے 35 دے اس طرح جاب چکم ٹائپ دی صحیح رہا نو دا دی پرمننٹ یعنی دا پرمننٹ جاب دی صحیح ده دا چې کوم د نیوز کې دی اشتہار شوی دی اوس موږ به دې خوا بیرته راشو اپلای به بیا څنګه کوئ صحیح ده اپلای به کوئ مثال په طور باندې دا نائب قاصد دی ٹھیک شولا سپوز موږ دې ته اپلای کوم دا یې نه اپلای ناو ٹھیک شولا اپلای ناو باندې به تاسو کلیک والے ٹھیک شو به اپلای ناو باندې تاسو کلیک والے نو تاسو ته بدلته راشي نه لاگ ان سائن اف دا به تاسو په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ ٹھیک شو نا تاسو ته به دا ویبسایټ کولاو شي نو بیا په دې کې تاسو خپل شناختی کارډ نمبر ورکړئ سپوز کې تاسو ارت څه دی که نه ارت څه شناختی کارډ نمبر دی ٹھیک شو نا دې کې ایمیل ایڈریس په دې کې ورکړئ ارت څه ایمیل چې تاسو کمی په دې کې ورکړئ دې سره بیا په دې کې خپل پاسورډ دا چې تاسو ورکړئ بیا به سائن ان شي ٹھیک شو ډېر زیاته اسانه طریقې ده ګران پکې بالکل هیڅ هم نشته دی دا چې کوم تاسو ته پکې سپوز څه مسله راځي نو بیا د دې نمبر دی ٹھیک شو نه دا 051-9265-062 صحیح نه او دا بل نمبر دی 051-9265-411 دا نمبر دی ٹھیک شو نه دا ویب سایټ دی باندې تاسو
پدی باندې ایمیل هم تاسو ته کولای شي info@njfi.gov.vk پدی باندې تاسو ته ایمیل هم کولای شي. سپوز کو تاسو په کې څه مسله راشي نو بالکل پدی باندې تاسو اپلای کوئ. اپلای دغه ډیر زیات جابز راغلي دي او تاسو په دې کې اپلای وکړي او دغه چې کوم مقر انده بالکل ځای نه کړي. بل تاسو ته ما وویل کړي چې لاسټ ډیټ هم د دې چې کوم دی نو 5 اگست دی. 5 اگست د دې لاسټ ډیټ دی نو ضرور تاسو په دې باندې اپلای وکړي او ضرور دغه موقع تاسو ترلاسه کړئ چې دغه موقع نه ځای نه شي. او هر قسم په دې کې نوکریا نشته. ضروری دا نه چې خامخا ستا د غټ تعلیم دی کم تعلیم دی ستا د پرایمري هم هغه ته ته کولی شي. په دې کې نایب قاصد پکې دی صحیح ده ته کولی شي. ډرایور ته کولی شي بس چا ښه تعلیم تاسو پکې مختلف قسم نور چې کوم جابز دي هغو ته پکې تاسو دا هم کولی شي. نو ډېر زیات جابز دي تاسو وګورئ 66+ دا جابز دي. او په دې ویبسایټ باندې نور هم بلا جابونه راځي په ډېرې بنیاد باندې پدې ته جابز راځي. ښکارا پکې تاسو ته لیکلی شوي که نه چېره دې ته تاسو اپلای کولی شئ که نه شئ کولی. بیا چې کله هغه ایکسپایر شوی نو ایکسپایر ډیټ باندې نه تاسو ګورئ نه اس ایکسپایرنګ ټوډے دا نن ایکسپایر کیږي ٹھیک شولا. دا چې کوم دی نه دا ایکسپائرنگ ٹوڈے دا هم نن ایکسپائر کیږي نو دې ته بیا تاسو اپلای کوئ شو. دا نوی پکې راغلی دی نه اسسټنٹ دا پکې نوی دی دغه شان ته دا ټول پکې څه پکې نوی راغلی نیو بای دا نوی لیکلی او څه پکې زاړ دی. نو ویب سایټ تاسو ځان سره یاد ساتئ. ویب سایټ تاسو ځین ځل بے بے ما صحیح ده دا به تاسو ورکړئ njp.gov.vk ٹھیک شو. اچھا سرچ کئی تاسو ته به دا ویبسایټ راشي ٹھیک شو. او بیا په دې کې مختلف قسم دغه جاب دي په دې باندې ډایرکټ اپلای کوئ او دغه موقع نه ضرور پیدا واخلئ. ډېره زیاته.